بسم الله الرحمن الرحیم. ایکسل پروګرام په ډیټا ټایپ کې نن زموږ موضوع چې دا کنسولیډیټ ده. کنسولیډیټ چې ډېر مهم اپشن دی، مهم کارونو لپاره استفاده کیږي. ګورئ صحیح لیکلي سمرایز ډیټا فرام سپریټ رینجز consolidating the result in a single output range. ته کولی شي چې د مختلفو شیټونو نه ډیټا را جمع کړي او سمرایز یې کړي، یو شیټ ته یې راوړي. نو دا د کنسولیډیټ په واسطه موږ دغه کار کولی شو. لکه مثال فرضاً ته دکان لري او روزانه چې دی د دې محاسبه کوي او ته غواړې چې د میاشتې یا د هفتې محاسبه معلومه یې چې څومره فروشات دي کړي، نو دا معلومه یې. نو دې دپاره موږ کولی شو د کنسولیډیټ نه استفاده وکړو. لکه راځو مثال دلته لیکو چې آیټمز او دلته یې لیکو پرایس. مثال لیکو چې کمپیوټر، ماوس، کیبورډ، سپیکر، سکرین، یو اس بي، دغه شیان دي، دا جنسونه دي، دا خرڅوي. صحیح ده. مثال فرضاً کمپیوټر دې خرڅ کړه په 6000، ماوس دې خرڅ کړه په 300، کیبورډ دې خرڅ کړه په 600، سپیکر دې خرڅ کړه په 900، سکرین دې خرڅ کړه مثال په 1200، یو اس بي دې خرڅ کړه فرضاً 1500. دلته راځو دا شیټ چې دی دا رینیم کوو، دې ته لیکو چې 1 او دې ځای نه راځو یو څو شیټونه اخلو. مثال د یو څو ورځو چې دی اخلو، دا دلته به ولیکو 2 3 4. صحیح شو. یو نوی شیټ اخلو چې دلته یې موږ د دې ټوټل راوړو، دلته به ولیکو چې ټوټل. راځو دغه آیټمز چې دی دا زه کاپي کوم. مثال راځو فرضاً دلته کنټرول وي، همدارنګه درېیمه ورځ کې کنټرول وي، څلورم هم کنټرول وي، او ټوټل کې به هم پیسټ کو کنټرول وي. دا پرایس چې دی دا به زه ډیلیټ کړم. راځو دې پرایسونو کې چې دی تغیرات راوړو. مثال ته فرضاً کمپیوټر دی په 9000 خرڅ کړم، ماوس چې دی په 400، کیبورډ چې دی په 950، سپیکر چې دی فرضاً په 1100، سکرین چې دی په 1400 او یو اس بي مثال په 600. په دې کې به هم لږ تغیرات راوړو. مثال دا کمپیوټر خرڅ کړو ودرو 1500، همدارنګه کیبورډ مثال په 800 او دا په 1500. دې کې به هم لږ تغیرات راوړو. مثال یو اس بي د فرضاً دی په 900 خرڅ کړم او سکرین چې دی په 1400 او ماوس چې دی مثال دا په 300. تغیرات مو راوړو د مختلفو ورځو. مثال اوس غواړم دغه د 4 ورځو چې دی دا څومره فروشات چې شوي د دې ټوټل دلته راوړم. نو دې دپاره به تاسې راشئ دلته په دې پرایس خانه کې، دا به تاسې هغه مخکیني ته ډیلیټ کړئ، غواړو دلته یې ټوټل راوړو. نو کنسولیډیټ اپشن باندې به کلیک وکړئ او دلته به راشئ. ګورئ لومړی فنکشن دی. فنکشن کې چې ته سم فنکشن کاوری، که کاونټ، که ایوریج، که میکس، مین، دا تاسې ویلی دي، پوه شوي یاستئ ورباندې. راځو موږ د سم فنکشن کارو. ریفرنس کې چې دی تاسې به ریفرنس کلیک کړئ او دلته به راشئ. نمبر 1 کې چې دی تاسې به سلیکټ کړئ ورته څه پرایس، او دلته به راشئ دا په اډ باندې به کلیک وکړئ او کریټ لینکس ټو سورس ډیټا دا به ټیک مارک کړئ. که چېرته مثال فرضاً وایي چې دا نفر غلط شوی دی په پرایس کې، نو تغییرات پکې راوړئ چې اتومات اپډیټ شي. که دې ته ټیک مارک آن نه وي نو بیا خپل اتومات نه اپډیټ کیږي. راځو دویم چې دی دویم شیټ کې چې کومه ډیټا تیاره سلیکټ ده، صرف اډ باندې کلیک کوئ. همدارنګه په دریم شیټ کې چې دی سلیکټ شوی ده اډ باندې کلیک کوئ. څلورم شیټ کې چې دی سلیکټ ده په اډ باندې کلیک کوئ. او دې ځای نه صرف چې دی اوکې کوئ. تاسې کله چې تاسې اوکې کوئ ګورئ ټوټل تاسو ته راووته. مثال کمپیوټر دی اوس که تاسو وایئ چې 28500 څنګه راغلی، ور راځو څلورمه ورځ چې 9000 دی، دریمه ورځ 2500 9 و 14.5 همدارنګه 6000 چې داسې 22.5 او 6000 چې دی دا 28.5. ټوټل کې وګورئ 8500 همداسې دا نو
که چیرته راشو موږ مثال سره په دې دوه باندې کلیک وکړو ټول موږ ته شو کوي د هر یو ول کمپیوټر د کمپیوټر چې د ټوټل هم درته ښیي او د هر ورځې جدا جدا هم درته ښیي چې کوم فروشات شوي دي که ون باندې کلیک کوو بیا هغه هایډ کېږي همداسې کولی شو چې یوازې مثال کمپیوټر وګورو یوازې کمپیوټر په اوله ورځ 6000 په دویمه 6000 په دریمه 9000 په څلورمه 9000 باندې خرڅ شوی دی همدارنګه چې دی دا بیرته چې دی څه کوئ کولاپس کوئ او دا ایکسپینډ کوئ مثال موز ګورئ هر یو درته جدا جدا تغییرات ښیي نو په دې طریقه تاسې کولی شئ چې د کنسولیډیټ آپشن نه استفاده وکړئ او د مختلفو شیټونو نه ډیټا راجمع کړئ یو شیټ ته په دې طریقه تاسې کولی شئ هفتهوار خپل فروشات راجمع کړئ یا مثال میاشتوار ډول چې دی کولی شي تاسې خپل فروشات راجمع کړئ او په اسانۍ سره خپل ځان ته هغه ټوټل چې کوم دی تاسې معلوم کړئ